او کچری دا انارګینیک نو بیا چې دی هغه ته مونږ اکټیویټر وایو. نو دا انټروډکشن مونږ ویل، بیا ورپسې مونږ هولو انزایم ویلو. نو مکمل انزایم چې دی هغه ته هولو انزایم ویل کیږي. بیا ما تاسو ته ورسره دا د دې ریویژن کړو چې یاره انزایم ته د کار کولو لپاره څه پکار دي. نو یو خو هغه مین انزایم یا کی انزایم پکار، یو بل ورسره هغه نان انزایم پارت چې ورته وایي کوفیکټر، هغه ورته پکاري. نو دا انټروډکشن چې دی مونږ ویلو، نن چې دی نو مونږ برازو پراپرټیز اف انزایم طرف ته. نننی ټاپک چې دی نو زمونږ دا دی پراپرټي اف انزایم یا کریکټریسټکس اف انزایم چې دی دا راځي اکثر پیپر کې. نو بیا ما تاسو ته د دې کې یاد دي، تاسو ته ما لږ جنرل انټروډکشن د دې کړو چې یاره د انزایم خصوصیات څه دي. نو تاسو ته هم دوباره زه ووایم، بیا به ریډینګ وکړو چې انزایم چې دی نمبر 1 خبره دا ده چې انزایم پروټین دی. ډېر انزایم چې دی تقریبا 90 10% انزایم داسې چې هغه د پروټین نه علاوه هغه انزایم ته مونږ رایبوزایم وایو. نو یو کریکټرز خدا دی چې انزایم ار پروټین ان نیچر. بل کریکټریسټکس دا دی چې انزایم چې دی دا سپیسیفیک لیپیز چې دی دا یو انزایم دی، دا به صرف په لیپیډ تاسو دلته یو خبره یاد ساتئ چې اکثر مالټیز، سکریز، لیکټیز خو ضروري نه ده، اکثر دا راځي. مطلب لکه تاسو نشئ ویلی چې 100% چې د کوم لفظ په آخر کې انرژي ده. دغه شان دی نورم چې دی لکه د دې اگزامپل دی، نو انزایم چې دی دې ته هم د کار کولو دپاره اکټیویشن انرژي پکاري، د هغې نه بغیر دا کار نه کوي. اوس اکټیویشن انرژي چې دی نو دا انزایم کمی ځکه چې لکه مثلا یو ریاکشن دی هغې باندې چې دی مثلا خوراک هضمول د دې کې مختلف انزایم استعمالیږي او د دې لپاره مختلف انرژي هم پکاري. اوس دا انرژي چې لګي نو دا خو چې دی الټه مونږ ته نقصان راکوي. چې دی نو هغه ضایع کېدو نه بچ کړي، یعنې انرژي کمه ولګوي، لوور کړي دا انرژي. دا د انزایم یو ډېر غټ خصوصیت دی. لکه مطلب چې لومبی 2600 کیلو کیلوري او داسې لګي که نه، نو بیا به چې دی دا انرژي 10 او 5 کیلو کیلوري ته راشي. نو د انرژي هغه ضایع کېدل چې دی نو هغه به کم شي. بل څه انزایم داسې دي چې هغه یو ریاکشن چې دی نو هغه سلو کوي هم. څه کیمیکل یې داسې دي چې هغه سلو کوي، هغې ته مونږ انهیبیټر وایو. انزایم چې دی ټول انزایم چې دی دا چې دی نو دا تقریبا د 9 نه والې د 8 پورې امینو اسید نه جوړي، او دا نور ریمیننګ چې د کوم انزایم دا شکلي نو دا د انزایم دا پوره شیپ سټیبلایز کوي. یعنی تجربې شوي انزایم باندې که د انزایم نه چې دی دا اکټیو سایټ لرې کړي نو دا ریمیننګ چې کوم پارټ کېږي دا د هېڅ کار نه دی. یعنې تاسو د دې نه دا خبره لګي اندازه به درته شوي چې په انزایم کې د کار سیز کم یو دی، دغه اکټیو سایټ دی. ځکه اکټیو سایټ چې دی نو هغه سبسټریټ سره نښلي او د هغې ریاکشن تیزوي. نو دا چې دی د انزایم یو څو خصوصیاتو چې دا تاسو ته یاد دي. اوس به دا مونږ ریډ کړو نو ستاسو به 100% ذهن ته راشي. پراپرټیز اف as we discussed earlier that most of the enzyme are protein in nature. مونږ وویل چې پروټین نه جوړي. It must be noted that enzyme can't start any reaction. تاسو سره زه سکرین شیر کوم. دا خبره چې دی تاسو یاد ساتئ چې انزایم چې دی نو دا په خپله باندې ریاکشن نشي تیزولی. دې لپاره چې دی نو خامخا ته به څه انرژي ورکوې، هغې ته چې دی اکټیویشن انرژي وایي. reaction and not change the direction and equilibrium of the chemical reaction. enzyme په خپل reaction نشي تیزولی. enzyme lower or reduce the activation energy او
is activation energy. دا هغه انرژي ده چې دا مونږ په یو کیمیکل ریاکشن سٹارټ کولو باندې لګو. یعنی په آسان الفاظو کې د یو کیمیکل ریاکشن سٹارټ کولو باندې چې کوم انرژي لګي نو هغه انرژي ته مونږ اکټیویشن انرژي وو. د دې انرژي نه علاوه د دې انرژي نه بغیر چې دی لکه دا مونږ د ته مونږ سپارکینګ انرژي وایو چې دې باندې کار شروع کیږي. د دې نه بغیر چې دی نو یو ریاکشن نشي کېدی، انزایم ریاکشن نشي تیزولی. او بل دا خبره مې یاد ساتئ چې ګوره انزایم چې دی دې ته اکټیویشن انرژي ضروري ده. د دې نه بغیر انزایم چرم نشي کار تیزولی او انزایم په خپل باندې اکټیویشن انرژي نشي ګین کولی. دا به ورته ورکړي. Enzyme can't start any biochemical reaction. It needs the activation energy. Enzyme چې دی یو ریاکشن تر هغې پورې نشي تیزولی تر کومې پورې چې دې ته تا اکټیویشن انرژي نه وي ورکړي. لکه ګوره که تاسو خیال وکړئ دی دا ریاکشن ورکړی دی په دې کې دا A پلس B چې دی دا یو ځای شوي دي او د دې نه دا C او D چې دی نو دا جوړ شوي دي. اوس دا انزایم چې دی په دې A او B باندې به کار کوي او د دې نه به دا C او D جوړوي، یعنې پروډکټ به ترېنه جوړوي که نه. نو دا A او B چې دی نو دا څه شی شو؟ دا پکې سبسټریټ شو. نو په دې کې چې د A او B ته ته یعنې سبسټریټ ته باندې انرژي ولګې اکټیویشن انرژي، نو هله به چې دی نو دې انرژۍ باندې د دې نه دا C او D جوړېږي او هله به چې دی نو دا ریاکشن کېږي، یعنې د دې نه علاوه به دا بالکل نه کېږي. نو in the above reaction the substrate A plus B need activation energy. په دې ریاکشن کې دا A plus B چې دی یعنې دا سبسټریټ چې دی دې ته به اکټیویشن انرژي پکاري چې دې ته مونږ دا انرژي ورکو. نو then the enzyme are responsible to speed up the reaction by lowering the activation energy. نو بیا چې دی نو انزایم چې دی نو دا اکټیویشن انرژي کمه کړي. لکه زه تاسو ته د دې اکټیویشن انرژي بل مثال درکړم. یو کس دی هغه غر ته خیږي. اوس هغه چې غر ته خیږي نو دته به انرژي پکاري. اوس که چېرې دا غر چې دی دا وړوکی نو د دې انرژي به کمه لګي او که دا غر چې دی دا اوچتي نو د دې انرژي به ډېره لګي. نو اوس که چېرې لکه انزایم په طور باندې ته دا خبره استعمال کړي نو انزایم چې دی لکه ته اوس چې لوی غر ته خیږي نو خامخا انرژي به ډېره لګي که نه. نو انزایم به تا ته دا انرژي کمه کړي. نو چې دا انرژي دا تا ته کمه کړي نو تا سره د انرژي بچت شو. په دې انرژي باندې چې دی نو ته بدن کې بل هم نور څه کارونه کولی شي. دا انزایم چې دی دا د دې بیسټ کار دی چې دا موږ ته د اکټیویشن انرژي کموي. لکه مثلا ګوره زه تاسو ته مثال درکړم. یو انزایم دی لکه فار ایگزامپل کیټالیز. اوس کیټالیز چې دی نو دا تا ته فار ایگزامپل مثال درکوم دا تاسو ته واټر مات کو په هایډروجن کې او په اکسیجن کې. اوس دا خو ډېره زیاته انرژي ده. دومره انرژي هغه ویسټیج چې دی دا د بدن لپاره خطرناک هم دی او د انرژي ضایع هم ده. او الټه موږ ته بدن ته د انرژي ضرورت دی. خوراک موږ څه دپاره کوو؟ خوراک موږ د انرژۍ دپاره کوو. په انرژۍ باندې هر څه کېږي. انرژي از د ابیلټي ټو ډو ورک. تاسو وایي فزیکس کې که نه چې انرژي چې دی دا د کار کولو صلاحیت دی. یعنې چې انرژي وي نو ته به کار وکړي. نو دغه شان دی دې کې هم هغه مثال دی. اوس دا 2600 کیلو کیلوري انرژي چې دی دا خو ډېره زیاته انرژي ده. دا به ټوله په ماتولو باندې ولګي د هایډروجن او اکسیجن په ماتولو باندې. نو که دې ځای کې ته انزایم استعمال کړي نو دا یا 10 کیلو کیلوري ته راولي. نو څومره د انرژي بچت هم په دغه طریقه اکټیوسایډز. نو اکټیوسایډ ما تاسو ته مخکې وویل چې دا په انزایم کې دننه یو داسې ځای چې هغې سره هغه سبسټریټ نښلي او انزایم بیا د هغې سبسټریټ ریاکشن تیزوي. دا اکټیوسایډ چې دی دا تقریبا 8 امینو اسید نه جوړي او د ریمیننګ سټرکچر چې دی که نه دا مطلب دا دی دا دوره اهمیت نه لري. دا صرف د انزایم هغه شیپ سټیبلایز کوي. که چېرې انزایم نه دا اکټیوسایډ لرې کړي یعنې دا حصه ترې نه لرې کړي نو نور انزایم د څه کار نه دی. د انزایم مثال په ګاډي کې لکه د دې اکټیوسایډ مثال په ګاډي کې لکه د انجن دی. اوس ګوره د ګاډي نه چې انجن وباسې نو مطلب دا دی چې مین حصه دې ته نه وباسله.
نو په اکټیو سایت مثال چې دی دا په دې انزایم کې لکه د انجن دی دا مین شی دی چې دا هغه ریاکشن تیزوي دا هغه څیز دی چې هغه سبسټریټ سره نښلي او د هغې ریاکشن تیزوي او بیا مخکې پروډکټ چې دی نو هغه جوړیږي ترنه The active site on enzyme which help the substrate to bind with the enzyme is called active site. هغه ځای په انزایم باندې چې کوم ځای کې دا سبسټریټ ورسره نښلي نو هغې ځای ته موږ اکټیو سایت وایو. اکټیو سایت نوم نه ظاهره ده. اکټیو سایت occupy a less portion of an enzyme. The active site چې دی دا 8 amino acid. These are made from 7 to 8 amino acid while the rest of the amino acid are stabilized. While the rest of the enzyme stabilize the enzyme structure. 8 amino acid نه جوړي دا اکټیو سایت او دا ریمیننګ چې کوم سټرکچر دی د دې اکټیو سایت نه علاوه نو دا چې دی د انزایم هغه شیپ برقرار ساتي سټرکچر برقرار ساتي. اکټیو سایت are the actual site where catalysis takes place. اکټیو سایت اوریجنل ځای دی چې کوم ځای کې ریاکشن تیزیږي. catalysis څه شی دی نو the actual number of steps through which the substrate can be converted into the product is called catalysis. هغه طریقه چې په هغې کې یو ریاکشن تیزیږي یعنې سبسټریټ نه پروډکټ جوړیږي نو هغې طریقې ته catalysis وایي. نو دا دریم پوینټ شو. دریم چې دی هغه دی سپیسیفیسیټي. سپیسیفیسیټي څه مطلب دی؟ سپیسیفیسیټي مطلب دا دی چې هر یو انزایم چې دی هغه په خپل کار کولو کې سپیسیفیک دی خاص دی. یو انزایم د بل کار نه کوي خپل انزایم خپل کار کوي. مثلا لیپیز انزایم دی لیپیز انزایم چې دی نو دا په لیپیډ باندې کار کوي او لیپیډ به ماتوي په فیټي ایسډ کې او په ګلیسرول کې. دغه شان دی مالټیز انزایم دی دا به مالټوز ماتوي. دغه شان دی سکریز انزایم دی نو دا به څه کوي دا به سکریز انزایم دی دا به څه کوي دا به سکروز ماتوي. نو اټ مین چې every enzyme is specific in their action. Particular enzyme will catalyze a specific reaction. Not other enzyme will catalyze another reaction. For example, enzymes are specific in action and each enzyme can catalyze only one particular reaction. For example, catalase only catalyze the decomposition of hydrogen peroxide. مثلا اوس catalase چې دی نو دا انزایم دی د دې کار صرف او صرف چې دی د هایدروجن پرکساید چې دی د هغې ماتول دي. دا به چې دی بل یو کار هم نه کوي. لکه اوس که ته وایې چې یاره کټلیز به چې دی زه په واټر باندې استعمال کړم نو دا چې دی د هغې ریاکشن چې دی نه تیزوي. دغه شان لیپیز به اوس کټلیز باندې لیپیز چې دی نو دا به اوس هایدروجن پرکساید باندې کار نه کوي. د هغې وجه دا ده چې لیپیز د لیپیډ دپاره دی کټلیز د هایدروجن پرکساید د ماتولو دپاره دی. نو اټ مین چې each enzyme is specific in their action. بیا ورپسې regulation. Regulation enzyme activity can be regulated, that is enzyme can be activated or inhibited so that the rate of production responds according to the need of the cell. How's the important point په دې کې څلورم نمبر باندې enzyme activity can be regulated, that is enzyme can be activated or inhibited. یو بدن کې چې دی نو انزایم ډیر دی نو دا ته انهبیټډ کولی شي کمولی شي بندولی شي یا کمیږي او بندیږي او که چېرې بدن کې د انزایم کمی نو دا زیاتېدی هم شي. یعنی مطلب دا دی چې دا بدن کې د ضرورت مطابق چې دی نو چلیږي. ریګولیشن دا مطلب شو. بیا ورپسې دی زایموجنس. نو زایموجنس څه شی دی دا اکثر پیپر کې راځي شارټ کې راځي. نو د inactive form of an enzyme is called zymogen. د انزایم چې کوم inactive form وي هغې ته zymogen ویل کېږي. Some enzymes are produced in nature inactive form can be activated when they are required. بدن کې څه انزایم داسې دي چې هغه چې د inactive form کې چې کله بدن ته دا کار نو دا بیا active form ته راځي. د inactive form of enzyme چې هغې ته موږ څه وایو هغې ته موږ وایو zymogen. مثلا اگزامپل دی ورکړي دي پیپسینوجن چې دی اوس دا یو inactive enzyme دی. دا this zymogen is from guest دا زموږ په معده کې موجود دي او چې کله بدن ته موږ ته د دې پکار چې دا اکټیو فارم ته راشي نو دا پیپسینوجن چې دی نو دا پیپسین ته بیا کنورټ شي
او پیپسین چې دی نو دا بیا څه کوي دا بیا د پروټین او هضمول چې دی نو هغه تیزوي کټلایز کوي دوباره زه تاسو ته وایم زایموجن څه شی دی زایموجن چې دی دا د انیکټیو فارم اف ان انزایم چې کله انزایم چې دی هغه انیکټیو فارم کې نو هغې ته چې دی نو موږ زایموجن وایو چې کله بدن ته د دې ضرورت وي نو دا دوباره چې دی نو اکټیو فارم ته راځي لکه مثلا پیپسینوجن چې دی نو دا انیکټیو انزایم دی دا زموږ په معده کې موجود ګیسټریک جوس چې دی که نه هغې نه خارجېږي او هغې په مدد سره چې دی نو دا بیا پیپسین ته کنورټ کېږي یعنی پیپسینوجن is converted into pepsin by the help of gastric juice that are present in our stomach او دا بیا د پروټین او هضمول چې دی نو هغه کټلایز کوي ټریپسینوجن چې دی نو دا اوس چې دی نو انیکټیو انزایم دی یا زایموجن دی دا زمونږ د پنکریاز نه چې کوم جوس خارجېږي پنکریاټیک جوس چې ورته وایو که نه نو هغې نه دا خارج کېږي او چې کله به بدن ته ضرورت وي نو دا ټریپسینوجن چې دی دا بیا ټریپسین ته کنورټ شي ټریپسین چې دی نو هغه بیا هضمول کوي کټلایزز کوي یو ریاکشن د پروټین اوس د ټریپسینوجن چې کله ټریپسینوجن لکه انیکټیو فارم شو او ټریپسین چې دی دا د اکټیو فارم شو دغه شان دی دا پیپسینوجن انیکټیو فارم شو او پیپسین چې دی نو دا اکټیو فارم شو نو ستاسو مایند ته به دا راغلي چې پیپسینوجن او دا ټریپسینوجن چې دی نو دا زایموجنز دي یعنی انیکټیو فارمز دي او دا چې کله اکټیو فارم ته راشي نو بیا الګ کار کوي لکه پیپسینوجن چې دی نو دا د پروټین هضمول نه کوي خو دا چې کله پیپسین ته راواوړي نو بیا هغه ډایجیشن کوي د پروټین دغه شان دا ټریپسینوجن هم کار نه کوي خو چې کله ټریپسین ته راواوړي نو دا هضمول شروع کوي نو دا انیکټیو فارم چې دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو زایموجنز بیا ورپسې دی آیسوزایم آیسوزایم څه شی دی بیا زه تاسو جنرال پوه کوم دې ټاپک ته لږ توجه چې دی هغه ډېره پکار ده زایموجن چې دی دا اصل کې بعض اوقات داسې چې دوه انزایمز دي هغه کار هم یو شان کوي او په یو سبټریټ باندې هم کار کوي خو دا په یو ځای کې کله بدن کې یو ځای کې او کله بل ځای کې لکه مطلب فار ایگزامپل هارت کې می او مسلز کې می نو چې هارت کې نو بیا به ورته موږ یو نوم وایو او چې فار ایگزامپل مسلز کې نو بیا به ورته موږ بل نوم وایو یعنی هغه دوه انزایم چې هغه کار هم یو شان کوي او په یو طریقه باندې کار کوي خو یو ځای کې کار کوي او بل ځای کې کار کوي په بدن کې دننه یادوم نو هغې ته موږ آیسوزایمز وایو لکه اوس یو انزایم دی زموږ بدن کې فار ایگزامپل زه تاسو ته ووایم لیکټیټ ډي هایډروجینیز چې دی دا یو انزایم دی نو دا اوس دوه فارم کې موجود دی زموږ بدن کې یو ایم فارم کې دی او بل ایچ فارم کې دی یعنی مسل فارم کې او هارت فارم کې سوري مسلز دپاره او هارت دپاره بالکل نو اوس ګوره دا سیم انزایم خو ډفرنٹ ریجنز کې یعنی فار مسلز او فار هارت نو طریقه یې یو ده په یو طریقه باندې ریاکشن تیزیږي خو چونکې ځایونه بدل دي نو دا ال ډي ایچ چې دی نو دا ایچ فارم او ایم فارم چې دی نو دا څه شو دا د دې آیسوزایم شو those isozymes which have the similar catalytic activity act on the same substrate and produce the same product but have different subunit composition is called isozyme هغه انزایم چې هغه کار هم یو شان دی کوي هغه انزایمز مطلب دا دی دا دوه یا د هغې نه ډېر هم کیدی شي دا یو انزایم ني those enzymes which have the similar catalytic activity هغه انزایم چې هغه په طریقه باندې کار کوي په یو څیز باندې کار کوي خو صرف کمپوزیشن یې بدلي مطلب مختلف ځایونو کې نو هغې ته موږ آیسوزایم وایو فار ایگزامپل هم هغه ایگزامپل چې دی یې ورکړی دی لیکټیټ ډي هایډروجینیز والا ال ډي ایچ چې ورته موږ وایو که نه LDH is a form each have a 4 polypeptide chain the څلور chain H والے وي او M والے کنه هارت والے او مسلز والے نیکسٹ پیج باندې زه تاسو ته وښیم دا چې د ډیفرنٹ ټایپس دي کنه تاسو ګورئ LDH1 LDH2 LDH3 LDH4 LDH5 او دا پولیپپټاید چین کې چې دی نو دا HH لیکلی دی لومبې څو اچونه دي څلور بیا ورپسې اچونه کموه او امونه زیاتوه ګوره بیا چې دی نو اچونه درې دي او ام زیات شوی دی
بیا اچونه 2 شوي دي امونه 2 شوي دي بیا اچ یو شوی دی ام 3 شوي دي او بیا اچ ریپ شوی دی څلور واړه ام شوي دي نو ګوره دا اوس چې کوم دا اچ فار هارت اند ام فار مسلز کنه دا څلور واړه ای ډي اچ دي خو څه د هارت لپاره دي او څه د مسل لپاره دي اوس د دې طریقه او کټالایزس بالکل سیم دی نو دا دواړه چې دی دا اچ او ام والا څه شو د یو بل دا چې دی دا د یو بل آیسوزایم شو دا چې دی د یو بل آیسوزایم شو دل پورې چې دی نو دا ټاپک ختم شو پراپرټیز اف انزایم د دې نه علاوه پکې تاسو نورم لیکلی شئ د ځان نه که تاسو ته یاد یې نه د دې نه علاوه هغه هم پکې تاسو ایډ کولی شئ ځکه پراپرټیز اف انزایم ضروري نه چې دومره دي انزایم چې دی دا خو لوی سیز دی د دې خو لوی ډیټیل دی او خبرې پکې نور هم ډېرې دي خو چونکې دی دې پورې ورکړی دی نو دومره پورې هم لیکلی شئ او دې نه علاوه هم تاسو لیکلی شئ نیکسټ مونږ راځو نیکسټ ټاپک طرف ته هغه دی میکانیزم اف انزایم یا موډ اف انزایم ایکشن یا هاو انزایم ورک انزایم کار څنګه کوي انزایم ریاکشن څنګه تیزوي انزایم کار څه دی ریاکشن تیزول نو انزایم چې دی د دې ریاکشن تیزول څنګه وي د انزایمټیک ریاکشن ار کمپلیټډ ان 2 سټیپس په دوه سټیپس کې چې دی نو د دې هغه چې دی نو هغه مکمل کیږي څنګه مکمل کیږي لومړنی سټیپ څه دی لومړنی سټیپ دی فارمیشن اف انزایم سبسټریټ کمپلیکس او دویم څه دی فارمیشن اف پروډکټ اینڈ فری انزایم زم به تاسو دې باندې جنرال پوي کوم نو بیا ریډینګ آسان دی ګورئ انس کې انزایم چې تاسو ته پته ده په انزایم کې د کار ایسه کوم یو ده د او اتو امینو اسید والا کوم ځای دی پکې اکټیو سایت چې ته مونږ وایو دا انزایم مین ریاکشن والا ځای دی نو دا اکټیو سایت چې دی دا بنخلي سبسټریټ سره خان په سټیپ کې سره شي انزایم او سبسټریټ کمباین شي انزایم او سبسټریټ یوځای شي یا اکټیو سایت او سبسټریټ یوځای شي یو خبره ده نو دا به جوړ کیسه انزایم سبسټریټ کمپلیکس نو ګوره دا لومړنی پارت جوړ شو فارمیشن اف انزایم سبسټریټ کمپلیکس هم د دې دوران چې کله جوړ شي نو دا انزایم چې دی دا د دې سبسټریټ دا ریاکشن تیز کی چې دا کار وکړو نو بس انزایم مین کار وشو ځکه چې د انزایم کار څه دی ریاکشن تیز نو چې کله دا انزایم سبسټریټ کمپلیکس جوړ شي د دې دوران انزایم د هغې هغه ریاکشن هم تیز کی ښه چې ریاکشن تیز کی بس بیا چې دی نو انزایم چې دی نو دا به اوس د دې هغې سبسټریټ نه بیلیږي د انزایم سبسټریټ کمپلیکس نه به اوس بیلیږي نو بس نیکسټ سټیپ کې چې دی نو دا داسې چلو شي چې هغه اسیز چې کوم ریاکشن یې تیز شوی دی هغه پروډکټ بیل شي او انزایم هم ترې نه بیل شي هم دغه انزایم چې دی نو بیا سر نه کار شروع کړي څنګه سر نه کار شروع کړي هم په دغه طریقه باندې لومړی انزایم چې دی نو سبسټریټ سره ونښلي نو انزایم سبسټریټ کمپلیکس جوړ کړي چې کله انزایم سبسټریټ کمپلیکس جوړ شي نو انزایم چې دی د هغې دوران ریاکشن تیز کړي او خپل کار چې دی نو هغه مکمل کړي نو بس پروډکټ جوړ شي او هغه انزایم ته بیا فری شي دغه انزایم بیا سرته راشي او بیا دا کار شروع کړي هم په دغه طریقه باندې چې دی نو انزایم چې دی خپل ریاکشن تیزوي استعمالېږي پکې نه او موږ وایو چې کین یوز اګین اینډ اګین نو دا سټوري به تاسو چې دی بالکل تاسو ذهن کې ساتئ او دا چې دی د دې هغه کی خبره وکړه بیا ورپسې ریډینګ بک د دې هغه سټیپس خو موږ وایو چې فارمیشن اف انزایم سبسټریټس کمپلیکس او فارمیشن اف پروډکټ اینډ فری انزایم نو لومړني سټیپ طرف ته راځو ان د فرست سټیپ substrate can bind to the active site of enzyme forming an enzyme substrate complex په لومړني سټیپ کې چې دی انزایم هغې سبسټریټ سره ونښلي نو څه جوړ کړي enzyme substrate complex there are a lot of weak interaction between substrate and enzyme and these release free energy called binding energy چې کله دا سبسټریټ او انزایم ونښلي نو انرژي خارجيږي هغې انرژي ته موږ څه وایو binding energy همدغه هغه binding energy دی که نه چې binding energy is responsible to reduce the activation energy and speed up the chemical reaction دا هغه activation energy چې دی نو هغه هم دې دوران کمه شي یعنې د انرژۍ هغه بچت وشي in the second step the enzyme substrate complex dissociate into the product and free enzyme نو چې ګوره enzyme substrate complex جوړ شو نو هغه ریاکشن هم تیز شو activation energy هم کمه شوه نو مطلب هغه مین کار وشو اوس چې دی نو بس هغه سیس ته نه بیلول دي هغه پروډکټ بیل شو
کم پروډکټ بیل شو چې د کم ریاکشن تیز شو کار وشو او هغه انزایم ته فری شو همدغه فری انزایم به سٹارټ نو بیا کار شروع کی نو لکه تاسو د نقشې ته وګورئ تاسو لږ زوم کما نو انزایم دی او ورسره چې دی نو سبټریټ یو ځای شوی دی نو سی جوړ کړی دی انزایم سبټریټ کمپلیکس جوړ کړی دی چې کله دا انزایم سبټریټ کمپلیکس جوړ شي نو د دوران د انزایم هغه ریاکشن تیز شي بس چې کله ریاکشن تیز کړي نو بس د انزایم شو بس یې پروډکټ شو چې پروډکټ جوړ شو نو دا انزایم چې دی دا ته ځان خلاص کړي دغه پروډکټ نه او دا پروډکټ دا فری انزایم چې دی بیا غي سبټریټ سره یوځای شي نوی سبټریټ سره بیا انزایم سبټریټ کمپلیکس جوړ کی بیا ته فری شي او مونږ چې دی نو دا طریقه باندې دا ریاکشن اگین ان اگین چې دی برقراره بدن کې ساتل کیږي نو په دې طریقه باندې چې دی انزایم کار کوي که په یو جمله کې ته چې انزایم څنګه کار کوي نو ور په یو جمله کې به دا تاسو دا سوي چې یاره انزایم سبټریټ سره یوځای شي انزایم سبټریټ کمپلیکس جوړ کی د دې دوران ریاکشن تیز کی او هغه پروډکټ نه بیل شي هغه انزایم دوباره خپل کار شروع کی نو دا چې د دې هغه شارټیسټ ایکسپلینیشن خل اوس انزایم کار څنګه کوي اوس خبره ډیره کلیر شوې ده خو لومبه دا سې کلیر نه و مختلف ساينټیسټ چې دی په مختلف دور کې مختلف خبرې کولې چې یار د انزایم څنګه دی پیوسایډ څنګه څه شی دی سبټریټ څه شی دی په دې باندې ډېر کنټروورسیل خبرې چې دی نو وخت سره سره تېرې شوي دي البته دوه ماډلې داسې دي چې هغه ډېرې زیاتې مشهورې دي چې هغه موږ ته دا ایکسپلین کوي چې یو انزایم ریاکشن په کومه طریقه باندې تیزوي هغه دوه ماډلې چې دی نو زموږ نننی ټاپک دی بس هغې پورې به موږ وایو او شارټ دي لانګ کوېسچن کې دا نه راځي No, two models دي کنه two model of enzymatic reaction there are two model for enzyme substrate complex formation دو ماډل کم دي هغه چې دی نو زه تاسو سره سکرین شیر کوم یو ماډل چې دی په دې کې دی فلوید دغه والا ماډل دی لاک اینڈ کی والا ماډل دی او بل ماډل چې دی نو هغه موږ سره دغه والا دی انډیوس فټ ماډل چې دی هغه دی نو دا دوه ماډل چې دی دا مونږ وایو لومبه چې دی هغه دی لاک اینډ کی ماډل نو لاک اینډ کی ماډل ته خیال وکړئ تاسو لاک څه ته وایي تالې ته وایي او کی څه ته وایي چابۍ ته وایي نو څنګه چې تاسو وګورئ څنګه چې یو خاص چابي دی دا یو خاص تاله کولاوي نو او بدل چابي چې دی هغه بدل تاله چې دی نو هغه نه کولاوي نو دغه شان دی د دې ماډل مطابق یو خاص انزایم چې دی هغه یو خاص سبټریټ سره یوځای کیږي او د هغې ریاکشن به تیزی او بل چا سره به کار نه ساتي د دې مطابق چې دی نو د اکټیوسایډ چې دی اکټیوسایډ دا یو ریجټ سټرکچر دی ریجټ شی دی کلک شی دی کې فلیکسیبিলিټي شته نه لچک شته نه په دې کې څه چینج نه راځي لکه مطلب دا چې څنګه یو خاص چابي او خاص لاکی کنه دغه شان یو خاص انزایم او خاص سبټریټ هغه به بس خپل کې کار ساتي او بل چا سره کار نه ساتي دې ماډل ته چې دی نو سوي دې ماډل ته وایي لاک اینڈ کی ماډل what is lock and key model according to this model the actiocyte will be rigid and not flexible د دې مطابق چې دی د انزایم کې دننه اکټیوسایډ چې دی په دې کې اس چین ناراضي څنګه چې یو خاص چابي او خاص لاک ته پاري دغه شان د خاص اکټیوسایډ او سبټریټ ته پاري it means only correct substrate will bind with the enzyme like key fits to lock د دې مطلب دا دی چې خاص سبټریټ په خاص انزایم سره یوځای کیږي څنګه چې یو خاص بدل سب انزایم او بل باندې نشي استعمالولی خجی بیا ورپسې چې دی هغه د فټ انډیوس ماډل یا فټ ماډل چې دی نو دی ته وایي دا نوم دغه کړی دی لږ ګډوډ لیکلی دی دا تاسو انډیوس فټ ماډل کوي دا فټ انډیوس ماډل نه دی لاک اینډ کی ماډل چې دی نو دا منې ماډل ډېر زوړ ماډل دا چې دی نو اوس دغه شوی دی ریجیکټډ دی انډیوس فټ ماډل چې دی نو وایډلی ایکسپټډ ماډل دی او دا چې دی نو استعمالیږي لاک اینډ کی ماډل چې دی نو دا ختم شوی دی اوس According to this concept, the ectocyte is not rigid but a flexible structure. The induced fit model مطابق چې دی
د اکټیو سایت چې دی نو دا rigid structure نه دی دا flexible دی. Enzyme can adopt or change its three-dimensional structure according to the shape of the substrate, or some points will available for the binding of substrate and enzyme. د دې ته مونږ ګوره د لاک اینډ کی ماډل چې دی دا خو اسانه خبره ده، بس لاک او کی والا خبره ده. انډیوس فټ ماډل چې دی کنه د دې ته مونږ هند او ګلوف ریلیشنشپ هم وایو. هند لاس ته وایي، ګلوز تاسو پیژنئ دستانې. نو ګوره دستانې چې دی دا لومبې ته هر څنګه بدلولی را بدلولی شي، غونډولی هم شي، لویولی هم شي، هر څنګه یې کولی شي. خو چې کله لاس چې دی په دستانه کې ورشي نو څنګه هغه دستانه چې هغه د لاس په شان دي شي که نه، هم دغه شان انډیوس فټ هم دغه شی دی. یعنی انزایم چې کله سبټریټ سره ونښلي نو په دې انزایم کې هم چینج راشي او په دې سبټریټ کې چې دی نو هم چینج راشي. او هغه چینج چې دی نو دومره یوزفل چینج وي چې هغې باندې چې دی نو انزایم هغه خپل ریاکشن ښه په ښه طریقه باندې چې دی نو وکړي. یعنې د دې مطابق چې دی نو په سبټریټ کې هم چینج راځي او په اکټیوسایډ کې خو خامخا راځي. یعنې اکټیوسایډ چې دی نو هغه د دې مطابق یو ریډډ سټرکچر نه دی، چینجینګ سټرکچر دی. نو دې ماډل ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ انډیوس فټ ماډل وایو. دا وایډلی اکسپټډ ماډل دی چې موږ چې دی نو هغه استعمالوو. دې پورې چې دی نو زموږ ټاپک کافي دی. آی تھنک کلاسیفیکیشن اف انزایم چې دی نو هغه لانګ ټاپک دی. انشاءالله هغې ته به که خیر وي که خیر وي که ژوند دي انشاءالله هغې ته به سبانۍ ورځ ورکړو او امپورټنټ ټاپک دی. فی الحال چې دی نو تاسو به پراپرټي اف انزایم یاد کړئ او لاک اینډ کی ماډل او انډیوس فټ ماډل چې دی نو دې دواړو باندې شارټ راځي. دا به چې دی نو تاسو ریوایز کړئ. تاسو ته که دې په فی الحال چې ما څه پړاو کړل که تاسو ته پکې اني ټایپ اف پرابلم یا څه مسلې پکې نو تاسو چې دی واټساپ ګروپ کې هم تپوس کولی شئ، دلته هم تپوس کولی شئ، تاسو کوېسچن کولی شئ، زه ستاسو په انتظار یم. اني کوېسچن؟ فلیکسیبل مین چینجینګ، لکه چې بدلیږي را بدلیږي، لچکدار. لاک اینډ کی ماډل مطابق چې دی نو ګوره انزایم چې دی که نه دا اکټیوسایډ دا یو کلک سیز دی، په دې کې اړو لچک شته نه. او انډیوس فټ مطابق چې دی نو نه دا ریجډ نه دا لچکدار سیز دی چې کله انزایم دا اکټیوسایډ او سبټریټ یو بل سره ونښلي نو دې کې تبدیلي راځي. لاک اینډ کی ماډل والوي چې دې کې نه راځي نو ځکه هغه ریجیکټډ شو. دا پکې مین پوینټ دی د فرق. دا پوینټ پکې ضرور چې دی نو منشن کوئ به تاسو. بل